مند مسلمانانو مونږ به ان شاء الله تعالی نن د تشهد یعنی د التحیات لله دا مختصر ترجمه کوم. التحیات لله تمام قولی عبادتنا دا الله لره دي، والصلوات او بدنی عبادتنا دا الله لره دي، والطیبات او مالی عبادتنا دا الله لره دي. السلام علیک سلامتی دی پتا بانی ایها النبی اے نبی علیہ السلام مبارکہ ورحمت اللہ اور رحمت تیوی دا اللہ تعالی وبرکاتہ و برکت تیوی دا اللہ تعالی پتا بانی. السلام علینا سلامتی دی علینا فمون بانی وعلى عباد الله الصالحین اور دا اللہ تعالی پا نیکانو بندگانو بانی. اشہد واللہ الہ الا اللہ زگوائی کم دا دی چنشتری لائق تا عبادت سوا دا اللہ نام. واشهد ان محمدا او زه گواہی کوم د دې چې محمد علیه الصلاۃ والسلام مبارک د الله تعالی عبده د الله تعالی بنده ورسوله د الله تعالی رسول